السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسوله الكريم. أما بعد، نن بمونږ نوی سبق ویو، نوی درس به ویو. په هغې کې به مونږ اعداد ویو، عددونه، هنسي، یعنی څنګه چې ایک دو تین چار دی پښتو کې، یو دوه درې څلور، دا به عربۍ کې مونږ څنګه ویو، دا به مونږ شروع کوو دی درس کې. لږ لږ به ویو چې تاسو یادوئ، ځان سره لیکئ. نو لومړی چې کوم دی، ایک دی، ایک ته عربۍ کې څه وایي؟ واحد. دغسې دویم اثنین، تین ته ثلاثه، چار ته اربعه، پنځ ته خمسه، او چھ ته سته، سات ته سبعه وایي، سبعه یا سبعه، او آٹھ ته ثمانیه، او نو ته تسعه، او دس ته عشره وایي. څنګه به وي؟ واحد، اثنان، ثلاثه، اربعه، خمسه، سته، سبعه، ثمانیه، تسعه، عشره. بس دا لس چې کوم اعداد دي، دس پورې تاسو یاد کړئ، ځان سره یې ولیکئ. نور به انشاءالله بل درس کې مونږ وایو، لږ لږ به وایو چې تاسو یادوئ او ځان سره لیکئ. او دغسې چې کوم دی، دا کوم چینل دی، دا تاسو سبسکرایب کړئ. لاندې چې کوم هغه سور آیکن دی، سور چې کوم نشان دی سبسکرایب لیکلی، هغه وښئ. او بیا به راشي هغه د بل نشان راشي، ګنټي هغه ټلی شان نشان چې کوم وي، هغه به تاسو وښئ. تاسو ته به زمونږ هر نوی درس، هر نوی سبق به تاسو ته راځي، او داسې چې کوم دی دا به تاسو زده کوئ. بس دومره کافي دی، نور به بل درس کې وایو انشاءالله. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.